د منکرین حدیثو د هر شبهه جواب د الله په توفیق قرآن کریم کې شته. کله به تا ته وایي قرآن کریم کې راځي چې ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. تاسو طلباء پوهه خلک یې صرف اشارات کومه وی قرآن وی چې ولکن لا تشعرون، تاسو ته پته نشته چې دا شهیدان څنګه ژوندي دي. او بل خوا حدیث وی چې موږ ته پته شته که نه چې د دې شهیدانو ارواح الله جنت ته بوتلی دي، د مرغو په ججرو کې دي. وی قرآن وی چې تاسو ناخبره یې، او حدیث وی چې نه تاسو خبردار یې چې دا ارواح دا مړي دا شهیدان دا جنت ته تللي دي. ګوره دا حدیث د قرآن د آیات مخالف ته معارض دی. دا یا ساتي کله چې انسان لږ سوچ کوي، مطالعه کوي، قرآن و سنت سره سنا سے تعلق وي الله زموږ پیدا کی، د منکرین حدیثو د هر شبهه جواب د الله په توفیق قرآن کریم کې شته. موږ هغې ته ویلی شو چې تاسو د دې نظریې نه انکار کوئ چې د شهیدانو ارواح جنت ته تللي دي. د حدیث بعینه ترجمانی خو قرآن کریم کې شته په بل آیات کې. الله فرمایي ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم. بل آیات کې الله فرمایي دا احیا دي، ژوندي دي د الله په نزد باندې. موږ ته پته نشته څنګه ژوندي دي. والله وزي تفصیل ویم، رسول الله هم تفصیل ویلی دی. یرزقون دې ته رزق ورکړی کېږي. د الله رسول هم ویل د هغې ارواح جنت کې ګرځي راګرځي. قرآن هم یرزقون. قرآن وی فرحین بما آتاهم الله. قرآن وی ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم. بہرحال دی شبہات کی داغ شبہات و جوابات اللہ قرآن کریم کی کڑی. کله به د معراج واقع راولي تا ته وی ګوره د حدیث کې دا دي چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په جهنم کې څه خلک ولیدل چې هغې ته سزا ورکړې کېده. او تا ته به وایي مختلف خبرې به کېدې، وایي دا خلک لا دنیا ته راغلي نه دي، پیدا شوي نه دي، او الله ولا سزا ورکوي. دا زیاتی نه دی. الله خو وما ربک بظلام للعبید. الله په خپل بندګانانو باندې ظلم نه کوي. دي څه ګناه کړی چې دي د جهنم کې سزا ورکړی کی. یو دوا درې جوابات. یو دا عقلی جواب دا دی ګوره نن شل کاله مخکې بالفرض یو ځای کې یو پروګرام شوی او هغه ویډیو چا ریکارډ کړي، او شل کاله بعد تو ګورې چې لکه دا فلان کې شیخ صاحب دی، دا درس کوي، دا حدیث وایي، دا فلان کې اوبه راوړی، هغه ویډیو کې تا ته ښکاري. نو دنیا دومره ترقي کولی شي، مخلوق دومره ترقي کولی شي چې تا ته شل کلنۍ مخکې خبرې اوس وښیي. ولې الله رب العالمین په دې باندې نه دی قادر چې آینده زمانه کې څه کېږي او څوک ګنهګار وي او بیا جهنم ته ځي، هغه الله خپل رسول ته وښیي. دا خو کېږي، ممکن ده.